بسم الله الرحمن الرحيم. الباب الأول نصر ينصر بروزن فعل يفعل. دی باب کې به محترم طالبانو د قوانینو او د قواعد اجرا کو او مختصر د قانون او د قاعده خلاصه ور سره هم بینو کومې صيغه کې کوم قانون لګي. نصر ينصر نصرا فهو ناصر. نصر مزي دغه قانون نه لګي. ينصر مضارع معلوم ينصر دغه اخفاء قانون لګي. نون ساکن نه بعد صاد راغله ده دغه به اخفاء کو پیزه ته आवाज وړو چې کله نون ساکن او تنوین نه بعد حروف اخفاء روشي ناخ کې مو اخفاء کو. حروف اخفاء کوم دي؟ حروف اخفاء ده حروف يرملون نوي یا را میم لام واو نون دین علاوه با نه علاوه حروف حلقین علاوه همزه ها عین ها غین خ دین علاوه ټول اخفاء حروف دي یعنی با تا ثا جیم دال ذال زا سین شین صاد ضاد طا ظا فا قاف کاف. نو ينصر صاد رغله ده نو ينصر کې به اخفاء کو. نصر ينصر نصرا نصرا کې به تنوین قانون لګي. نصرا یو تنوین قانون د یو جوازي چې هغه قلیل او کثیر قانون وای. نصرا نصرای القلیل کثیر دی او نصرای القلیل دی چې کله مو په نصرا باندې وقف کوو نو نصرا نصرای نصرا بو وایو نصر بنه نه وایو یعنی تنوین به الف سره بدلو دا کثیر دی او نو تنوین سے حذف کو نصر وای دا قلیل دی. نصرا فهو ناصر نصرا فهو کې اخفاء قانون چلیږي. نو تنوین نه بعد فارغ غلی دا نه اخفاء وکاو یعنی پیج ته आवाज وړو څه قانون تنوین او ساکن نه بعد حروف اخفاء روشي نو بشي کو اخفاء وري کو. نصرا فهو ناصر فهو انا فهو الجيز دی دا حلقي العين ولا قانون وای. نو حلقي العين قانون د سدا سکلا فهو وزن روشي لك فاعو نو فاعون فاعل الجيز دی نو فهو فهي الجيز دي. فهو ناصر ناصر کې اسم فاعل قانون چلیږي. ثلاثي مجرد نه به اسم فاعل غالبا د فاعلون په وزن وایو. ناصر کې تنوین ده. ناصر کې تنوین ده تنوین ولا قانون کې چلیږي. ناصرون ناصرون قلیل دي ناصر الکثیر دي یعنی تنوین په حرف ل سره بدلول قلیل دي یعنی نه ده جایز او حذف کولی کثیر دي دي تنوین او نو تنوین قلیل کثیر قانون وای. ونصرا نصرا ونصرا نو تنوین نه بعد واو راغله د کی يرملون قانون چلیږي. نو تنوین نه بعد واو جوړ کو واو په واو کې مدغم کو. نصرا نو تنوین نه بعد چې کله یا را میم لام واو نون روشي نو به ادغام کو. يرملون لام را کې به غنا نه کو یمون کې به غنا کو. نصرا وغنا بکو. ونصرا ونو فاعو وزن دادا نه حلقي العين جوازي قانون چلیږي. ونو نه ون يل جائز دي. ونصرا کې مزي مجهول قانون چلیږي. مزي مجهول قانون د سدا څو حروف متحرکه او تزما مقابل اخر ته کسره ور کول جائز دي واجب دي. نو نصرا کې نصرا او حرف اول ته مزما ور کا مقابل اخر ته مکسره ور کا او را اخر حرف ته ته مسنو ول وس د مبني ده دا نه بدليږي. ونصرا ينصر کې مضارع مجهول قانون چلیږي. مضارع مجهول قانون د سدا حرف اول ته زما ور کو حرف اتین ته او مقابل اخر ته فتحه ور کو او د کی اخفاء ول قانون هم چلیږي. نون ساکن نه بعد صاد راغله ونصرا ينصر نصرا نصرا کې بیا تنوین ول قانون چلیږي. قلیل کثیر ولا نصرا نصرا کثیر دی نصر القلیل دی حالات وقف کی. نصرا فذاک کی نصرا فذاک کی اخفاء قانون چلیږي. تنوین نه بعد فارغ غلی. نصرا فذاک منصور منصور کی اسم مفعول قانون چلیږي. اسم مفعول بروزن اسم مفعول مفعول په وزن بیایو یعنی ثلاثي مجرد نه به اسم مفعول مفعول په وزن یایو. منصور کی اخفاء قانون هم چلیږي. نون سکین نه بعد سوار غلی منصور. نو لم ينصر منصور کې نون تنوین
قلیل کثیر ولا کنون هم چلیږي منصور منصور یل قلیل دی منصور یل کثیر دی حالت وقف کی او که وصل کوي منصور لم ينصر لم ينصر بیا ورکی يرملون کړي چلیږي نو تنوین بعد لام راغلی منصور لم بشي نو تنوین بعد څنګه لام روشن به ادغام کوو خو بغیر غنونه لم ينصر اخفاء قانون چلیږي لم ينصر مضارع مجهول حرف اول ته ضمه قبل اخر ته فتحه او اخفاء قانون چلیږي لا ينصر کی اخفاء لا ينصر مضارع مجهول اخفاء قانون چلیږي لن ينصر يرملون قانون چلیږي نون ساکن بعد یا رغلی نون ساکن بعد یا جوړ کو یا بیا کې مدغم کو لن ينصر او درنګي اظهار یعنی يرملون یعنی ادغام قانون چلیږي لن ينصر کی اخفاء ادغام قانون چلیږي نون ساکن ما یا جوړ کا یا کې مدغم کا لن ينصر او یا کی ينصر کی اخفاء ولا قانون چلیږي نون ساکن بعد سوره لن ينصر مضارع مجهول حرف اول ته ضمه اخر ته فتحه او همدارنګي د يرملون ولا قانون چلیږي لن ينصر نون ساکن بعد یا رغلی دا او همدارنګي اخفاء قانون چلیږي لا ينصرن کی اخفاء قانون چلیږي لا ينصرن کی مضارع مجهول او اخفاء قانون چلیږي بالواسطه مضارع مجهول ویل ينصرو کی مضارع مجهول قانون چلیږي او ينصرون لا ينصرن جوړ شوی لا ينصرن کی اخفاء قانون چلیږي لا کی او صورن کی نون خفیفه ده نون خفیفه مقبل حرکت موافق حرف لسر بدلوي جایز دي لا ينصرن رانا را باندې زبر ده نون ساکن مخکې ده نارا موافق حرف لت الف ته لا ينصر جایز دي لا ينصرن مضارع مجهول حرف اول ته ضمه قبل اخر ته فتحه او نون ساکن راغله بعدونه صاد راغله اخفاء قانون چلیږي اندر کې نون خفیفه او چلیږي لا ينصر جایز دي سنون خفیفه په الف بدل کې ویل نون خفیفه نه قبل الف ته او الف موافق حرف لت الف نون خفیفه نه قبل زبر ده فتحه ده او زبر موافق حرف لت چې الف ته الامر منه امر و الف لام بداخل کو تنوین وغرزنو الامر شو الف لام ولا یعنی تنوین ولا قانون وشي تنوین قانون د څه کله کومي اسم کې تنوین وي هغه من الف لام داخل شي نه اغا نه به تنوین تو غرزای یا اضافتی وشي بیا به هم تنوین غرزای لکه غلام زیدین تنوین وغرزدو غلامنا ها الف لام څو نه لري امرون نه امر منه بشي الف لام څنګه لري نه امر منه بشي من تنوین نه بعد میم راغلی میم نه حرف يرملون بشي حرف يرملون یعنی يرملون کوم بو چلیږي نو تنوین نه بعد میم راغلی امر من بشي نو تکین تنوین نه بعد کله حرف يرملون روشي نو بیا ادغام کو يرملون کی یا را میم لام واو نون هم ده دا ټول دا ورکی حروف دي منه نون ساکن بعد ها راغلی اظهار بغو امر منه کی منه اضرب انصر الامر منه انصر هم ویل شي چې کله یعنی وصل کوي حمزه وصلی بو غرزي انصر کی اخفاء قانون چلیږي نون سکینه بعد سواد راغلی او د امر حاضر قانون چلیږي امر حاضر قانون دسي لګي امر حاضر قانون دي توای چې کله مو امر حاضر جوړو نو حرف مضارعات به حذف کو واحد مذکر مخاطب صيغه تنصرو د تا به حذف کو بیا به فا کلمې ته وګورو کاغه سکینه او حمزه وصلی به راوړو بیا به صف عین کلمې ته وګورو که عین کلمه باندې زماوي حمزه وصلی به مضموم راوړو او که عین کلمه باندې فتحه یا کسره وي حمزه وصلی به مکسوره راوړو نو اوس تاو سورو کې صاد باندې زما ده او نون ساکن د کلمې ته حذف کا نو حمزه باندې زما وروړه اون سور شو اخري کې موقف وکړو اون سور لتون سر مضارع مجهول حرف اول ته زما قبل اخر فتحه او نون خفیفه ولا قانون جزم لام ساکن ورکړه د امر دی واجنه په نظر غلا یعنی لام ساکن لام مکسور ورکړه د سلامي امر ورته وای او دا حرف جازم ده لیانصر کی اخفاء قانون نون ساکن بعد سوار غلا لیانصر کی مضارع مجهول اخفاء قانون لیانصرن کی اخفاء قانون لیانصرن مضارع مجهول او اخفاء لیانصرن کی اخفاء او نون خفیفه قانون یعنی نون خفیفه قانون دا غلط نون خفیفه نه مقابل کوم زبر وی نون خفیفه په الف بدل کا قانون خفیفه نه مقابل پیش وی زما وی نون خفیفه په واو بدل کا
او قانون خفیفه نه مخکې زیر نون خفیفه په یا بدل کا نه لینصرن مقبل نون خفیفه نه مخقبل را ده را باندې زبر ده نه لینصرا یل جایز ده جو جوازی قانون ده لینصرن مضارع مجهول نون خفیفه ولا قانون او درنګي د حکم د اخفاء قانون والنهي عنه نهي و الف لام په داخل شو تنوین و غرزول تنوین سکین دي تنوین قانون وایي چې کله کوم اسم باندې تنوین و الف لام په داخل شي اضافت وشي نه غورځي اندرانګي نهي و الف لام په داخل شو نون هم لام نم الف لام نم هم نون جوړ کو لام نه او لام کې مدغم کو والنهي شو الف لام دی واجن تنوین وغورځدو او والنهي کې الف سکون دغه حمزه وصلی کنو چې د حمزه وصلی در دې کلام کې غورځي یعنی کلام کې نه را وځدا وغورځدو والنهي شو الف لام څنګه کې نهي عنه بشي نهي عنه تنوین بعد عین رغلو د اظهار قانون شو عنه کې عین نون ساکن بعد هار غلیا نه دا اظهار قانون شو لا تنصر کې اخفاء لا تنصر مضارع مجهول اخفاء لا ينصر اخفاء لا ينصر مضارع مجهول اخفاء لا تنصرن اخفاء لا تنصرن مضارع مجهول او اخفاء لا ينصرن اخفاء او نون خفيفه لا ينصرن لا تنصرن لا تنصرن لا تنصرن کې اخفاء او نون خفيفه قانون لا تنصرن اخفاء او نون خفيفه قانون لا تنصرن لا تنصرن لا ينصرن لا ينصرن دي کې اخفاء او مضارع مجهول کې مضارع مجهول قانون لګي او حکم کې نون خفیفه وي نون خفیفه په الف سره بدلول بیا جایز دي لا ينصرن بلا ينصراش الظرف منه ظرف و الف لام بداخل شو داخل کو الظرف شنو تنوین وغورځدو تنوین قانون یای ظرف و الف لام بداخل کو الف لام نماز وا جوړ کو زما مزاق مدغم کو الظرف شو د حروف شمسی قمری قانون یای حروف شمسی قمری حروف شمسی باندې ذکر الف لام داخل شي نه دا الف لام هم ځان سره د حرف شمسی پټای مطلب دا د زوار مثلی شمس ته چې کله شمس روخیږي میر روخیږي نه ستوري پټای د الف لام په منزله د ستوري دي نه الظرف شو الظرف سواء په داخل کو والظرف شو الف حمزه وصلی وغورځدا الف لام نه کې ظرف منه کې به د يرملون قانون وچلېږي نون ساکن نه بعد نون تنوین نه بعد میم راغیا منه کې اظهار قانون شو ما سرون منصران ما سرون کې دی اول د اخفاء قانون شامل دی نون ساکن نه بعد سواده بل ور کې اسم ظرف قانون چې دی اسم ظرف قانون دا غدا سو ظرف کچیتا صحیح نه راغلو او مضارع مفتوح العين و یا مضموم العين و نو مفعلون په وزن بظرف یو یعنی ظرف عموما با اوزان دی یو مفعلون دا یو مفعلون با واقعي سګلا مضارع مکسور العين لك يضرب او يحسب او که مضارع مفتوح العين وي لك يسمع ويفتح یا مضموم العين لك يكرم او ينصر نو ظرف مفعلون په وزن یو مفتوح العين نو منصرون شو منصران اخفاء اسم ضرب بالواسطه کنو ورکشي دی مناصر دي کې دي اسم جمع اقصا قاعده شری دی جمع اقصا قاعده د سدا چې کلمو کوم اسم نه جمع اقصا جوړو نو حرف اول ته فتحه ور کو دویم ته با فتحه ور کو که حرف علت یعنی واو نو یعنی حرف مدانه وا نو منصرون کې میم ته ما فتحه ور کا نون ته ما فتحه ور کا نون او صاد منس کې الف جمع اقصا وروړو د ریم زوی کې نه بعد صاد را پوت شو dva حروف ہوتی چې کله dva حروف پوت شي نو اول ته کسرا ور کې دویم په خپل حال پر دی نو مناصر شو تنوین محذف کوي چې دا غیر منصرف تا نو مناصر شو بل مناصرون دي کې تصغیر قاعده چلیږي کې تصغیر قاعده سے حرف اول ته زما ور کې دویم ته فتحه ور کې حرف کې مدانه وا کما دا په واو مفتحه بدل کی نو ځل کې مدانه نشته نون دا نمونای میم ته مزما ور کې نون ته فتحه ور کې یا دریم ځای کې میا ساکن وروړه د علامت تصغیر ده نمونای شو دینه بعد dva حرف پوت اول ته کسرات ویمو خپل حال پر دول مونای سرون دی منی بتنوین وایو ویس د غیر منصرف نه ده والآلة منه یا والآلة الصغرى منه آلة الف لام داخل شو تنوین وغورځول تنوین قانون شو او والآلة واو په داخل شو حمزه وصلی وغورځه آلة الصغرى الف لام په داخل شو
نو لام مسواد جوړ کو سوا مسواد کې مدغم کو الصغرا شو الصغرا نه الصغرا شنه حروف شمسی قمری قانون یی میسرون میسران مناصر و منیسرون میسرون کی تنوین قانون منصرون منصرو القلیل منصر الکثیر دی حالت وقف کی او کا وصل کای منصرون منصران بیا بلی یرملون قانون چلیږي او درنګي دی اخفاء قانون چلیږي منصران کی اخفاء قانون مناصر کی جمع اکسا قاعده منصرون نه موجود دا منصرون حرف اول ته فتحه نون ته فتحه نون صاد مان سیم الف جمع اکسا وروړو دینه با صاد را پوتی اول ته مکسرات ویم په خپل حال پرې دولو نو مناصر شو تنین 15 وروړو غیر منصرف ته مناصرون تصغیر قاعده بیا دا حرف اول ته زمان نون ته فتحه دریم ځکه میای تصغیر وروړو دینه بعد وا حروف ته اول ته مکسرات ورته ویم تنین وروړو نو مناصرون شو والآلة الوسطى منه آلتون والافلام بداخل کو تنوین ورزو آلتون شو الوسطى منه کی اظهار قانون وشدو میسرتون اخفاء قانون شو میسرتم میسرتان دیر ملون قانون شو تنوین بعد میم راغلیا میسرتان قانون اخفاء قانون شو مناصر کی جمع اکسا قاعده حرف اول ته فتحه دویم ته فتحه دریم ځکه الف جمع اکسا دینه بعد وا حروف دي اول ته مکسره ورکړ دویم په خپل حال پرې نو مناصر شو تنوین محذف غیر منصرف ته منیسرتون منصرتون نه جوړ د حرف اول ته زما دویم ته فتحه دریم ځکه میای تصغیر وړو دینه بعد وا حروف پوتی صاد را اول ته مکسره ورکړ دویم په خپل حال پرې نو منیسرتون تا مخفل بیا وړه او مناصر کی متا حذف کړی و ویل سه مناصر جمع ده او من سرتون کی تادی وحدت ته والآلة الكبرى منه آلتون والافلام داخل شو تنوین وغرزدو واو داخل شو حمزه وصلی وغرزدا او حمزه وصلی ولا قانون شو منه کی اظهار قانون شو میں صارون کی اخفاء او نون تنوین ولا قلیل کثیر یعنی من صارنا من صاروا القلیل من صار الکثیر د کپودار من صارم من صارانی يرملون قانون تنوین بعد میم راغلی من صارانی نون سکین راغنه بعد صاد راغلی نه اخفاء بگو مناصیر جمع اکساده من صار نه موجود ده حرف اول ته فتحه دویم ته فتحه یعنی میم نون ته فتحه ورک نون او صاد مانس کې مالف جمع اکساد وروړو معنا شو صاد الف را پوتی شو درې حروف پوتی شو کله درې حروف پوتی وي ناول ته بکسرا ور کې صاد ته کسری نه بعد الف شو کسری نه بعد الف تلفظ کیږي نه الف مو په یا بدل کو نو مناصیر شو اخر کې آرام په خپل هول پر دوله دی قانون امر زوري بو مضارب ولا قانون الف مو په یا بدل کو دی کسری دی واجه منیسرون کی دادی تصغیر کردا ور کی قاعده ور کی چلیږي حرف اول ته زما میم ته نون ته فتحات ویم دا دریم ځکه می یا تصغیر وړو منای شو صاد الف را درې حرف پوتی شو صاد ته مکسره ور کنه کسری نه بعد الف وړو نو زوري و مضارب قانون دی واجه نه الف په یا بدل کو او اخر کې مشر اور تنوین وړو نو منیسرون شو افعل التفضیل مذکر منه تفضیل والافلام داخل شو تنوین حذف شو الف لام او اضافت دی وجه تنوین غرض دي قانون ماده تنوین ولا قانون التفضیل الف لام پتا داخل شو لام نه متا جوړه کا تا پتا کې مدغم کا التفضیل شو دي کې حروف شمسی قمری وشه دو مذکرون والافلام داخل شو مذکرو شو المذکرو شو تفضیل المذکر الف حرف حذف شو لجمع حرف یعنی درد کلام کې راغلی الف لام نره کې مذکرون منه بشي مذکرون به يرملون قانون شي منه کې اظهار قانون شو او انصرو کې اخفاء قانون ده انصران اخفاء انصرون اخفاء عناصر انصرون جوړ د جمع اکسا قاعده چلیږي حرف اول ته فتحه نون ته فتحه انا شو دریم ځکه معرف راوړو انا شو الف جمع اکسا ولا صاد را پدو شوال ته کسرات وین په خپل حال عناصر شو و اونیسرون نو دی تصغیر د انصر ولا حرف اول ته مزامیر قانون ته فتحه دریم ځکه می تصغیر وړو اونای شو صاد ته مکسره وکړه دویم په خپل اخرین په خپل حال پرې نو اونای سرون شو والمؤنث منه مؤنث و الف لام بداخل کو تنوین وغرزدو د تنوین کلیل کثیر قانون یعنی تنوین قانون او ته اضافت او الف لام دی وجنه تنوین غرزي منه کی اظهار شو مؤنث من نصریاتون کی الف مکسوره قانون چلی گلی مکسوره د سیاسه کړه الف مکسوره څورم زوی کی روشي څکړه تسنیه جمع مؤنث سالمه ونه جوړونه دا په یا بدلو نصرات کوم کړه زبر یا مونه جوړ کنه نصریاتون شو
نصرياتون کی تنوین قانون چلیږي نصرياتون نصرياتو القليل نصريات الكثير دي نصرون کی تنوین ولا چلیږي نصرون نصرو القليل دي حالت وقف کی او نصر الكثير دي نصرو يرملون قانون چلیږي نون تنوین بعد واو راغله نصيرا کی د هغه قانون چلیږي د هغه ولا د تصغیر کې دا چلیږي حرف اول ته زماد ویم ته فتحه دریم ځکه یای تصغیر دینه بعد یو حرف وته رامن خپل حال پر نصيرا شو وفعل تعجب فعل اضافه وشو تنوین وغرض فعل التعجب تعجب و الف لام په داخل شو تنوین وغرض تعجب شو التعجب تعجب و الف لام داخل شو لام نه متا جوړه کا تا متا کې مدغم کا التعجب شو دته حروف شمسیه کومری الف لام کې الف تا حمزه وصلی دي در حمزه وصلی دا در د کلام کې وغرض منه کې اظهار ما انصره کې اخفاء او د هغه ولا قانون چلیږي د حمزه وصلی قطعی ولا ځکه انصره کې توسبیلی فعل تعجب کې حمزه د هغه ولا دا قطعی ده نه حذف کی او انصر کې اخفاء قانون چلیږي وانصر کې بیا قطعی ده وانصر کې او نون نه بعد صاد راغلی نون ساکن نه بعد نو دا هغه شو ساکن شو نو ساکن نه بعد صاد راغلو اخفاء ولا قانون شو دغه